Afghan Online Academy. Bismillahirrahmanirrahim. Razu lesson 14 of Excel 2013. سوارلسم نمبر د سم تاسو سره او هوم ټاپ دی نن هوم ټاپ تاسو لولو فون ګروپ لولو سیدا ګورې موږ تاسو په خوا کلیبورډ ګروپ ولوست راځو چیرته نن فون ګروپ لولو دلته موږ تاسو کوم مطلب نوښت کوو سیدا فار ایگزامپل تاسو کوم لګ داسې انتخاب کو او دا مې څه کوم مرچ کو نوښت مې پکې چی فون مې پکې نوښت کو فون راځم تاسو کوم لاندې مطلب نوښت کوم فار ایگزامپل ته مې شکل چی فون کنټرول انټر پیس کوم ورپسې دته مشخص بارډر ور کوم دا قسم راځو اول ته ماته څه چې راکا ستا کوم قسم فونټ په کار ګور دا زه انتخابو مخه مطلب څه کا ماته سټایل بدل کا فونټ څه ته لیکيږي د لیکلو مختلف سټایل د څه لیکي فونټ ورته لیکيږي الکه څه قسم په کار دی ګور په دې کې کلیک کوم مخه او ته مله کدا قسم په کار دی خو یو خبر یاد کې ساته لکانو دوه قسم فونټ لرو جنرال یو د باډي لپاره دی یو د هیډر لپاره دی اوس ګوري پر ایگزامپل د ماته چې لکه انوان شو چې شما سره انوان شو دا چې شما سره دا هیډینګ شو چې شو لکه او ته څه وکړه سایز لګ غټ کا ورته ګوره فار ایگزامپل ما سایز څه کله زره زیات کو ورته دومره لکه وشي سیدا د بارډر مر کوم دا قسم بارډر تور کله کا نو سره کزما څه پکار دی هیډینګ په دې شکل باندې وشي سیدا هیډینګ مطلب چې کوم عنوان دی باډي ټیکس کوم چې د عنوان مربوطه شی دی نو تم چې لکه دا بدلوم په دې شکل باندې وسی ګوره ایریل بلک وسی ایریل وسی دا اوس ګوري دلته ما سره مختلف قسم شي دي فونټونه دي ګوره یو غاټ لیست دی سیدا رقم چی پکې دي فونټس پکې دي خو بعض پکې ذات مشهور دي څنګه دي ډیر پکې مشهور دي لکه کوم لکه اوس ګوري امپیکټ پکې ذات مشهور دی امپیکټ دا یو خاصه سټایل دی لکه دغه ته چې ایریل بلک می پکاره دا مطلب ذات مشهور دی ایریل بلک ګوره دا اوس ګوري مطلب ذات مشهور دی یو بل پکې دا ټاین یورومن ورته لیکي دا مختلف قسم شي دي د لیکلو سټایلونه دي په اصطلاح راځم ورپسې لکه باډي ټیکس راځم څه وکړه دا ماته په دې شکل ډیسپلی کا دا لکه کوم قسم وړم تم چې دته مطلب یو بل قسم سټایل کا دا قسم سټایل وسی دته لکه کوم قسم په کار دا ګوره تم دا قسم وسی سره دا رقم چې دې متصل دي سټایلونه دي دا مطلب څه قسم وسی دا قسم وسی دا لکه څه کبانه چینج ک په کوم شکل لکه وړم ایریل بلک وړم یا پر ایگزامپل ته چې په دې شکل باندې وسی دا رقم چې دي سټایلونه دي تاسو کولای شئ هغه څه کې فرق کې راځم ورپسې وایم چې په دې شکل باندې وګوره رقم سټایل تاسو کولای ته مشاهده کولای شئ او ته چې پر ایگزامپل په دې شکل باندې وسی کلیک کړئ سیدا په پښتو څه لري مشخص فونټ لري د سیډي نه څه کې انسټالیږي ورته پښتو څه لري مشخص فونټ لري او د سیډي نه څه کې ورته انسټالیږي خو ته مې دا په دې شکل باندې ډسپلی کا سیدا راځم دلته لکه دا چې کوم د ما سره سایز ده لکه څه سایز ماته چینج ګوره ډیفالت حالت کې ما سره څومره راځي 11 راځي ته چې لکه زیات کړه ګوره دا انتخابونه څومره لکه پکار دی جواب یې مې پکار دی اوس ګوره څنګه شو سایز ډیر غټ شو لکه دا لکه څه کوم پر ایگزامپل ته چې دام لګ زره څه غټ کا 11 نه دی یار دا څه کومه سلریش کا ګوره خو یو خبر یاد کې ساتي تا چې دومره څومره مطلب غټ کړ څنګه شما سره پام دغه سایز بچا پیږي هم کوچنی سایز چې اوس څنګه شو مطلب ډیر بځای پر ځای چې غټ دک ورکه کې مطلب بیا کم شي زیږي سیدا خاصو تم چې لکه زما څومره پکار دی یا دوا یا مطلب پکار اوس ګوري بيخي غټ شو سیدا ډبل کلیک دلته وکړه څنګه شما سره ایکسپینډ کړل شو سیدا ډبل کلیک ور باندې کواسته کې د سره ایکسپینډ کیږي سیدا ګوره نو ګوري نو څنګه شما سره ډیره غټه شولا خاصو چې دغه کوچنی قسم نه ملکه پکار دی یو لس صحیح دی اوس زما ذهن کې دا سوال ګرځي چې را د دې کې مطلب اخرانه سایز به څومره وي ګوره لکه کومه لکه څومره دومره پکار دی څنګه چل شو څه ویل کنو د یو او 409 ترمنځ څه کوي دا نمبر اخلي څومره یو او 409 زه ته چې لکه دومره غټ زما پکار نه سو کله کم کراته څومره یو لسی دی انټر کا خدي نن تاسو کې دا مطلب یو ځل انتخاب کړئ دا چې ملک څه انتخاب کړ او تم څو کله کې سایز غټ کراته په دې شکل وسیدا مختلف قسمه څه کوي ورته سټایل نور کوي بل ما سره چې لکه وای چې را انکریز فونټ سایز کلیک کړئ بنده ته مطلب وړي 2 سکه زیات کوته شپږ شو کلیک ور باندې اته وی سیدا 2 سکه زیات پوي کوي تم چې را څوک کمی کراته مطلب سایز څه کوي کچھ نه کوي غټی کا او کچھ نه کا بل خبره دي چې سایز کې داس مطلب څه کوي منفي ادنه شټپ کوله منفي لاس تاسو نشټپ کوله څه لکه چې نمبر به څنګه وي مثبت وي او همدارنګه کزه په کتاب کوم څومره لکه دلته مټاب کې چې شل اشاریه دا ګوري اشاره قبلوي خو منفي عدد نه قبلوي او 409 چې کوم د دې خرنه سایز دی خاطر پر چې موږ تاسو ګوري څومره سایز پکې سو کولتا 409 ټایپ کا ورته 409 کلیک کا ټایپ کوم څومره 409 انټر کا کچھ نه راځي 400 او 0 بیا 9 انټر کا څنګه چل شو سایز ډیر
غټ کړلی شو ښه خو زه ته یم چېرې څه وکړه 11 صحیح دی ښه د دې سایز څومره صحیح دی 11 انټر کړه څنګه شو ما سره خپل دې حالت ته راغی ښه په دې باندې کمولی هم شي او دې باندې زیاتولی هم شي صحیح ده ښه بل لکه څه وي چې بولډ یې کړه ته کلیک کړې بنده ایټالیک مې لکه پکار دی انډرلاین وسي په دې شکل باندې وسي ګورې انډرلاین سره لپاره استفاده کوو مشخص هدف لري ښه کوم موضوع چې زیاته مهمه وي کوم تاسو هغه انډرلاین کوو تم څه وکړه که دا ماته انډرلاین کا کنټرول پلس یو چې کوم دې لپاره شارټکټ دی ښه په دې شکل کې زما په کار ګورو ډبل انډرلاین کلیک دې باندې دوه کرښې چکر لاندې تی کش کړلې ښه دا سایز چې کوم تاسو ته جره ډبل انډرلاین ورته ورکړه کلیک دې باندې اوس ګوره ما دې څه کړل دوه کرښې لاندې تی کش کړلې راځه ما لکه چېرته بارډر ته دا ګوري یو ډېر مهم شی دی په ایکسل کې یو خاص اهمیت لري بارډر ښه څه لپاره ګوري فار ایگزامپل ته ما ټایپ کړل لکه یو جدول ټایپ کوم لکه چې ټایپ مې کړل لکه چې دا ما سره کوم دی آی ډي نمبر شو لکه دا سټوډنټ نیم شو تاسو سره دا فار ایگزامپل فادر نیم دی او دا فار ایگزامپل ایج شو تاسو سره دا کلاس شو فار ایگزامپل او فیس شو صحیح ده ښه ټایپ کول ته چېرې نمبر 1 دی ما سره څوک دی عثمان دی فار ایگزامپل ټیچر نیم فادر نیم طاهر ایج فار ایگزامپل 30 کوم کلاس لکه ورډ کلاس کې دی فیس څومره لکه 0 روپۍ فیس دی صحیح ده بل پر ایگزامپل ټایپ کوي چېرې څوک دی ما سره جان دی نام فادر نیم خان څومره عمر دی لکه 32 کاله عمر دی ایکسل کلاس کې دی صحیح ده ها فیس څومره لکه 1200 روپۍ فیس دی بل لکه کزان سره فار ایگزامپل نمبر 3 څوک دی عمر دی فادر نیم زاهد ها 33 کاله عمر لري لکه کوم کلاس کې دی ایکسل کلاس کې دی فیس فار ایگزامپل 1500 روپۍ دی اوس غواړم دې څه کومه مشخص بارډر ورته ورکړم صحیح ده څه کومه ورته مشخص بارډر ورکړم په ورډ کې موږ تاسو لوستلی یو که نه چې یو پیج بارډر دی یو سلیکشن دپاره بارډر دی نو هلکانو مخکې له مخکې ما سره تیار شو کوم دی دا خپله قلم چې کوم دی څنګه د پیج لپاره بارډر شو خو زه غواړم چې مشخص څنګه کړم مشخص ځای ته بارډر وکړم نو څه کوم دا به سلیکټ کړم څه مې لکه په کار ته چېرې دې قسم به اوسي باټم لاندې اوس ګورې تاسو مطلب بارډر شته که نه خو پاس نشته دی هلکه دا قسم زما په کار نه شو باټم زما په کار نه دی څه وکړه او ته هم چېرې ټپ اوسي پاس طرف ته اوسي ګوره اوس څنګه شو پاس هم ورسره څنګه شو راغی ښه دا انتخابونه مو ته څه وکړه لکه کوم طرف ته لکه په کار د لیفټ طرف ته راشي کلیک اوس ګوره چپ طرف ته شته خو ښي طرف ته بارډر هغه اویلیبل نه دی ما سره ښه دا بیا انتخاب کوم ته څه وکړه لکه ښي طرف ته هم بارډر ورکړه کلیک کړې بنده صحیح شو ما سره څنګه شو ښي طرف ته هم بارډر راغی ښه تاسو وایئ چې لکه څه وکړه نو بارډر کلیک کړې بنده اوس ګوره ما سره هېڅ بارډر نه ښکاره کېږي ښه وایي چېرې دا قسم هم نه وي دا انتخاب کا څه قسمه لکه زما په کار دی آر بارډر دا اوس ګورې یو بهترین بارډر دی ښه تاسو همیشه څه انتخابوئ ورته آل بارډر هم به پکې قلمونه راځي هم پکې روګانې هم پکې سیلونه صحیح ده موږ تاسو دې نه وروسته څه انتخابوو ورته آل بارډر انتخابوو ښه ته وایې لکه داسې نه وي آوټ سایډ مې په کار دی کلیک کړه دې اوس ګوره دلته فار ایگزامپل څه کوم ټایم چېرې زما آوټ سایډ په کار دی دې کې څه کړه کلیک کړه ګوره اوس چوکاټ مطلب څنګه شو دا فریم ته هغه ورغی څه ورته وایي هغه شته دی بارډر شته دی خو مینس کې نشته لکه دا قسم لکه زما په کار نه شو زه یو بل قسم غواړم ګوره څه وایي لکه نو آوټ سایډ وشو تینک بوکس بارډر کلیک کړه دې باندې اوس ګوره ما سره څنګه شول ته د دې په نسبت څنګه دی دغه دا یو څه ډبل شو ما سره صحیح شو څه قسم شو ډبل شو ښه دا به یو ځل انتخاب کړم او دې ته به ووایم چې دا نو بارډر کې یو ځل څه کړه نو بارډر اوس هلکه څه کوم دې ته بارډر ورکوم ښه راځه پس دلته څه قسم لکه په کار دی آوټ سایډ بارډر مې په کار دی یا مطلب تینک ښه وایي چې باټم ډبل بارډر کلیک کړه دې باندې اوس ګوره ما ته څنګه شو لاندې راغی خو دوه لاینه ما سره دا لکه موږ تاسو کله ټوټل جوړوو دا بیا ورته ورکوو ښه ډبل نه ورته ورکوو صحیح ده ښه دا انتخابوم بیا راځم ورپس دلته بارډر ته کلیک کړه دې باندې څه کوو لکه تینک بارډر کلیک کړه دې باندې اوس ګوره په دې شکل طرف چې کوم دې بارډر ښکاره کړي یو دی خو مطلب څنګه دی لږ ډبل دی ما سره ښه دا انتخابوم بیا ورسره بارډر ته لاړ شه څه قسمه لکه اوسي ټاپ بارډر اوسي کلیک کړه دې باندې اوس ګوره پاس باندې چې کوم دې بارډر څه کېږي ډسپلې کېږي ښه دا انتخابوم بیا بارډر باندې کلیک کوم لکه څه قسم اوسي ګوره ټاپ اینډ باټم بارډر ستا په کار شول چې هم د پاس وي هم د لاندې اوسي او که وایي چې نه ټاپ اینډ تینک بارډر په دې شکل مطلب اوسي یا ټاپ اینډ ډبل بارډر کلیک کړه دې باندې اوس ګورې ما سره په دې شکل باندې چې کوم دې څنګه شو بارډر ډسپلې کېږي ما سره ښه راځو ورپسې بیا دلته په دې زه کلیک کوم څه وایي لکه ډرا بارډر بعض اوقات ته مطلب غواړي چې راځه خپله یو شی ډرا کومه دا ګورې یو مې مسله ده کلیک کړه دې باندې اوس ګوره زما د کرسر شکل په څه شي باندې بدل شو په پنسل بدل شو قلم باندې اوس ګوره کوم ځای کې لکه غواړم دلته غواړم خو دا ګوري مطلب څه کوي صرف آوټ سایډ ته ورکوي فریم په شکل باندې اوس ګوري دلته مطلب ډرا کومه مینس ته مطلب نه ورکوي چې دا ښه دا قسمه لکه زما په کار نو څه قسم په کار لکه ډرا بارډر ګریډ کلیک کړه دې باندې اوس ګوره دا څنګه شو ما سره ګریډ هم ورکوي ورته بارډر هم ورسره راځي ولکه په دې څه کوم زره کشکاږم ګوره صحیح ده نو ما سره څنګه شو بارډر ورته ورکړلی شو ښه ګریډ کې څه کار کوي چې هم کالمونه هم روګان هم سیډونه څه کوي دې ته مکمل ته بارډر ورکوي درته
ښه دا قسم ستاسو په کار نه شو ته هم چېرې څه وکړه ایریس بارډر کلیک کړې باندې کوم دی په کار لکه کلیک کړې باندې کلیک سره څه کېږي دغه لیمنس دی وري ایریس مین پاکول سیدا ښه دا قسم ستاسو په کار نه شو ته چېرې بارډر لاین بدل کړه کوم قسم لکه سور لاین ګوره دلته څه کومه ډرا کوم په سور لاین به ما سره څنګه شول بارډرونه راغلل ښه بیا راځه ورپسې دلته څه وکړه لکه سټایل یې بدل کړه لکه په دې شکل ووړسي ګوره کلیک کړې باندې ډرا کړه داسې دا اوس ګوره څنګه چل شو سټایل یې بدل کړلی شو ښه بل شکل لکه ستاسو په کار شروع ته یم چېرې څه وکړه دا قسم مطلب ما ته راوړه کلیک کړې باندې په دې شکل ووړسي دا ما سره کوم دی بل سټایل شو ښه وایي چې لکه موډ بټر کلیک ور باندې ښه ولته ګورې ما سره چې لکه نو فارمټ سیل لګی ښه دا مسله ګان وروسته بیا هم وایو ښه خو راځو ورپسې اول په دې کې دا بارډر ولولو ښه څه وایي لکه دا سټایل نه دی ما سره لکه کوم شکل په کار دی دې شکل باندې آوټلاین په شکل باندې او که نه مطلب انسایډ ووسي ګوره دا ختمومه اوس څنګه شو ما سره انسایډ مې لکه په کار دی یا بیخي دا نن کا او ته چېرې انسایډ مې په کار کلیک کړې باندې څنګه چل شو بهر چې کوم دی مطلب نه ښکاره کېږي خو صرف مینس کې ښکاره کېږي ښه دا بدلوي لکه دا شکل باندې نه وي او ته مې څه وکړه لکه بارډر راته راوړه ښه دا شکل لکه زما په کار نه شو څه قسم غواړم لکه آوټلاین ټول څه ما ته بارډر راوړه یا په دې شکل غواړې چې پاس دې نه وي لکه مینس کې دې هم نه وي دا قسم دې نه وي لکه داسې کرښه پکې راکش کا مایل شکل باندې کلیک کړی باندې اوس څنګه چل شو ما سره بارډر راغی خو په مایل شکل باندې دی چې نه عمودي دی نه افقي دی ښه وایي داسې نه وي لکه بل شکل ته وړوه دا قسم یې پرې راکش کړه ګوره دې قسم مطلب ستاسو په کار شي دا قسم مطلب غواړئ چې دواړه چې یو بل څه کړي کته کړي کلیک کړی باندې اوس ګوره ما سره بارډر جوړ کړلی شي دا ښه دا مختلف قسمه شي دي تاسو سره سټایلز دي ښه دا تاسو مطلب څه کولی شئ استفاده کولی شئ مطلب وایي دا قسم نه وي لکه دا ختم کړه دې ځنه دا هم ختم کړه لکه صرف څه وکړه دا قسم واوسي بس نور ما ته مخ ښکاره کوه ټیپ په شکل باندې کلیک اوس ګوره ما سره څنګه شو ټیپ په شکل ډسپلې کړلی شو ښه راځم ورپسې بیا دلته بارډر ته او که مطلب ته سټایل نه بدلوي نو څه وکړه سټایل یې لکه بدل کړه په دې شکل غواړې کلر یې څه قسم لکه اوسي شین کلر ورته ورکړه اوکې که اوس ګوره ما سره څنګه شول ته رنګ یې بدل نه شو کړلی که نه دا به انتخاب کړمه ښه انتخاب وکړم تاسو ته چېرې څه وکړه دا مطلب کلر یې بدل کړه ته راځه ورپس دلته دې ځینه هم کولی شه په دې شکل واوسي څه خبر نشته پکې ډرا کړه دلته لکه دا دی صحیح ده ښه راځو ورپس دلته ما ته بل څه وایي چېرې څه مې په کار دی فیل کالر اوس مطلب زه غواړم یو قلم څه کوم په مشخص رنګ باندې ډک کړم فیل څه مطلب ډکول دا مې لکه څه انتخاب کړو کوم قسم لکه زما په کار دی دا کلر دا دی دا لکه انتخاب مو ته څه وکړه لکه دې ته مې یو کلر ورکړه څه قسم واوسي لکه په دې شکل واوسي دا اوس ګوره ته مستقیما څه کولی شي لایو پریویو کولی شي ته ګوره په دې شکل مطلب غواړې داسې غواړې سیده رقم چیرې ما سره رنګونه دي او که ستا په کار شو چې رنګ ته ختم کا دا به زه انتخاب کړم څه وکړه لکه نو فیل ګوره هلته انتخابوم چې نو فیل کلیک کړې باندې نو رنګ څه شو ما سره ختم کړلی شو سیده ښه داسې مطلب تاسو په کار نه شو چې مور کلر کلیک کا لکه فوټوشاپ باندې مطلب څه کې خپله ځان ته جوړوي دا قسم رنګ وي اوکې کا سیده اوس ما سره څنګه چل شو هماغه رنګ ورباندې اپلای کړلی شو سیده خو په بیکګراونډ باندې خبر وای چې لکه ته زما څه په کار دی فون کلر مې په کار کلیک کړی باندې زه اوس مطلب غواړم د دې نوشتې رنګ بدل کړم کلیک کا کوم قسم لکه څه په کار دی ژړ رنګ ورته ورکړه یا دا قسم ګوره دا مې انتخاب کړه چې دا فون کلر څه مطلب شو یعنې په خپله د دې نوشتې رنګ چې کوم دی دا ما څه که بدل کا کوم قسم لکه غواړې دا قسم صحیح ده رقم چې دلته ما سره د دې سټایلونه دي ښه تاسو دا څه کولی شئ استفاده کولی شئ جره په دې شکل باندې بس وي تور رنګ باندې صحیح ده او که وایي چې مطلب مور کلر مې په کار په دې باندې کلیک وکړه تاسو سره چې کوم دی مطلب نور کلرونه دلته څه کې ډسپلې کېږي لکه دا قسم څه که ما ته راوړه کلیک کوه ورباندې اپلای کړلی شو